مراتب مصحفی په لحاظ سره دویم صورت ده او نزولن واتیم صورت ده د سورۃ العنکبوت نا روسته نازل شوه ده او بعض علما وی چه دا د سورۃ المطففین روسته نازل ده د قران کریم د مدنی سورتونو نه د یو سورت ده او دا سورت ده چې قران کې د الفاظو په لحاظ سره دا ډېر اوږد سورت ده الفاظ یې ډېر زیات اوږد دي د هر سورت ابتدا کې یو څو خبرې دي ان شاء الله هم ذکر کوو د الله په نصرت او د الله په معاونت باندې د دې لپاره چې فهم او بصیرت په تفسیر د سورت کې ډیر شي لومبنۍ خبره او لومبنۍ فائده چې هغه مونږ د سورۃ بقرې ابتدا کې ذکر کوو نو هغه عنوان دی فضائل سورۃ البقره د سورۃ بقرې فضیلت احادیث کړه راغله ده زکه سورۃ بقره د عجایب سور القران نه ده قران کې عجيبه سورتونه چي دي د هغه نه ده سورت ده بعض روایت ده کې ضعیف هم راغلي دي ومن به ان شاء الله هتل وسدا کوشش کو چې د ضعیف روایت او تذکره ونکو او کوي کو نو من به دا غیر حکم ذکر کو چې دا حکم یې دی او د دې د وجه نه د ضعیف دی د شپه زیلات چې ذکر شي نو دا غي سره شوق او اهمیت ذهن ترازی نو موږ د سورۃ بقره فضائل ذکر کوو چې د سورۃ بقره سره زمونږ استاد سمین ډیره پیدا شي چې خو په مزا او په خوان باندې وو ان شاء الله اول فضیلت د سورۃ بقره ترمذی شریف کې یو حدیث ده نبی سلام یو ډاله د مجاهدین ولې غلا یو کشر صحابي دی هغه په امیر کو او دا هغه وجه دا و چې هغه ته سورې بقره یاد و نبی سلام ته وایي پسه پان ته امیر ذاتی امیر شوی کتا ته سورۃ بقره یاد ادا معلومی کی دا چې چا ته سورۃ بقره یاد دی نو دا کور مشریو له ورکول غواړي دې روایت ته امام ترمذی سے حسن ویلې دی او حسن روایت صالح د احتجاجی شیخ البانی سے وایي وایته کې عطا مولا ابي احمد دې او غیر ارسال کړي دي
نو سندن داغه په قول باندې دی کې ویل کلام شته دی ځکه دې کې اختلاف دی چې مرسل حجت دی او کنه دی احنا پی حجت وی او نور نه وی دویم فضیلت د سورۃ بقرې حدیث دا ابو امامہ رضی اللہ عنہ دے چاہوئے ماد نبی علیہ السلام ناوری دلی دی چا اقرأو القرآن فَإِنَّهُ يَجِئُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ قرآن کریم لولئی کلا چا قیمت رسشین قرآن خلو مرگرو لشفاعت کئی اقرأو الزهراوین البقر و آل عمران اگر دو گلو نلو لئی چه سورة بقر و سورة عمران دی الزهراوین دو گلو نا فا انہم آیاتیان یوم القیامة بقرا و عمران با قیمت کی راروانی کہ انہما غمامتان لکدا چی یو دو وریزی خا یا بد سیر کد وریزو یو دو دی رکھئی یا بد سیر کد مرغانو یو دو ڈلی تو حا جانیان صاحبی ہما سپارش بکی دا بچانا چی بقرا و عمرانی بیرے دے بے نبی سلام وی اقرأو سورة البقرة سورة بقرة لولی فَإِنَّا اَخْزَهَا بَرْكَ وَتَرْكَهَا حَسْرَ وَلَا يَسْتَتِيُهَا الْبَطَلَ فَإِنَّا اَخْزَهَا بَرْكَ یادول دا سورة بقرة برکت دے وَتَرْكُهَا حَسْرَةٌ پری خودل دا سورة بقرة دا افسوس دے بے برمانو نے کہے چھتا ولی بنا یادو وَلَا يَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَ ساہران دا دی سورة وَسْنَ لِلِ جِيَادِ کیوں مقابلہ سو کی گردی حدیث دا مسلم کے دا بقرة ضرور فضائل را بلکہ پینزو یو دادے چھ قیمت کی بری پسر دسی سورے کئی لکوریز یا دا مرغان اڑا دی دویم دادے چھ سورت بقرہ دی شفاعت بکئی درہیم دادے چھ دا سبب دا برکت دے سلورم دادے چھ دے پری خودل بے با افسوس قیمت کی خلق کئی پینزم ساہران دا دی وسن لیری دا روایت امام مسلم راوڑے دے ابن حبانم دا روایت راوڑے دے درہیم روایت دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دے چچا سورہ بقرہ دشپی ولوستلا نو دا دریش کو پھورے بڑے پورت شیطان نرازی او چاچے دو رزی ولوستلا نو دری و رزو پوری با دیو کورتا شیطان درازی دا روایت ابن حبان صحیح کردے دے الترغیب و ترہیب کے دا روایت صحیح کردے دے و از من کور کی شیطانان دیو پیران دیو بل دیو بل دے سورہ بقرہ یو رزو لولا چے دری و رزی پوری دمان آستی دے لے ابن حبان ویلی دی وی دی حدیث که دی شیطان نا مراد شیره مردت الجن سرکش پیران دی خان مثلا تدم شکا کور که می پیران دی و تنگایی میو بس دا یہ علاج دیکھنا سورہ بقرہ تکینو دا ولو لدری و رضو پوری با دا چوٹی شیطانانو اٹھا دشپی ولو لنو دریشپی با بین رازی سلورم روایت دا بہر رضی لہن روایت دی وَيَ رَسُولُ اللَّهِ عَلَيْهِ السَّلَمُ فَرْمَائِلِ دِي دَوُخْ دَا قَبْ چِئِكَ نَا
خوب بوته وی او که خواب بوته سوک وی چه دا دی روچه تی دا هر چی او خواب او وچه تواله ده او دا قرآن وچه تواله سوره بقره ده امام حاکم دا روایت راوله ده ترمیزیم بی سندین حسن راوله زهبی دا امام حاکم سا موافقم کرده ده پنځم حدیث ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لا تجعلوا بيوتكم مقابر تاسو کورونو نه مقبره مو جوړوي فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة شیطان دا کور نه تیخته کوي چې کوم کې سوره بقره لوستل کیږي حدیث کې دوه مطلب دي دا حدیث مسلم احمد کوم دی امام مسلم هم راوړی دی ترمذی هم راوړی نسائی هم راوړی دی علما وایي دې حدیث کې دوه فائدې دي ښا یو فائده دا ده چې کورونو کې مړی مخخوي مقبره کې مړی خخوي کور کې مخخوي اکثر بعضی سادگانی یاره زما دادا و ابی ما ته ډیر ګران دي زه به دې کور کې یو ګټ کې خښ کوم بے بچی وای چې په دغه سور ولګو که څه پیو که څه کور تنګ کړی دی راته لا تجعلوا بيوتكم مقابر کورونو کې مړی مخ خوي مقبره کې خښ کړه څوک دعا خو به ته وکړي کنه دویم مقصد د حدیث دا دی مقبره کې به قرآن نه وي څنګه قرآن دی غسته یو د قبر خزې ته ناست دی او په خود دې لاسې ښې او چغې وي یاسین و قرآن الحکیم دا ټول اکثر ده چا سورت یاسینونه لاس کې نیولي چا قرآن ځان سوړی لا تجعلوا بيوتكم مقابر کورونو نه مقبرې مه جوړوئ څه معنا چتا په کور کې لکه څنګه چې خلک په کور کې مقبره کې چې خلک تلاوت نه کوي نو ته کور کې داسې شړ کور مه پرېږده دې کې قرآن وایا لا تجعلوا بيوتكم مقابر او رسول الله وجه خې کوم کور کې چې سوره بقره لوستې کیږي شیطان هلته نه ورځي او به تیښته کوي بګم روایت امام بخاری راوړی دی په سند د یزید ابن الحاد باندې چې دا هغه استاد دی محمد ابن ابراهیم محمد ابن ابراهیم د اسید ابن حزیر رضی الله عنه نقل کوي وګت روایت دی بخاری کې او سید ابن حسیر وی ما دشپی سوره بقره لستلا بینما هو یقرأ من اللیل سوره البقره سوره بقره می لستلا دیکور دی سیٹ کے زمایو اسما تڑلیو و پرسو مربوطتن عندهو ما چه بکر سورت شروع که از جالت الپرس د اس ور ټوپونه شروع کړه لته والا ټوپونه به شروع کړه زچپ شو ما نو اسم چپ شو زبیا و درې د ما سوره بقره مستلا یو سلاس به ټوپونه شروع کړه ابو خاری روایت ده وای سما یو سی یحیا نومیو دغه کې پروتو زه وایره دم چې داس په خپې کې نه دی اشبقان تصيبه وما يحيى را دريك ما چه اسمان ته وکتل سبل بن ناشنا سيزونه مي وليدل دوري زبشارت شينو او پاغي کې برکونه لګیدنی او پړقای کولا کله چې ما صورت ختم کو
اس ٹوپو نوال با صورت میں پری خدا سار میں نبی علیہ السلام تولی یا رسول اللہ بے کامی سورہ بقرہ ویلی اس ٹوپو نو شروع کرو وی ارے دم چھے یحیانا لمر لکی اسمان کے دسی سسی زنے میں ہو دیدن وی ما تیوی ارے اسے دا وحل تدریم آسا کتا تا پتا ویلی سدی مال چھے یا رسول اللہ ما تا پتا نشنا وی ما تیوی تلک الملائکہ دنت لی سوتکا تا چھے سورہ بقرہ لستلا داد اسمان نملائک را غلیوستا دے واسطے وگی خیو ولو قراتا کتا دا سورت نوے بس کڑے نو لأصبحت ينظر الناس الیہا لا تتوارا منہم کتا سارا پورے دا قرآن سورہ بقرہ لستلے رنا کی بدا ملائک دا قسی ولاروے خلقو گوتا کتلے سورہ بقرہ کی گور دور عجیب پائدہ دا ملائک راضی دیلا شقیق ابن سلمہ وی عبداللہ ابن عباس یوزل سورہ بقرہ ولستلا اوزا عجیب شرح و تفسیر اولوکو ناشنا تفسیر اولوکو دیر خواندے وکو نو دیکھ یو سڑے ناسو اغوی علی کتا سورت بقرہ و ریدنیوے الدیلمو دیلم کافر لأسلامت ناغمم اسلام راوڑے وے کہ دیلم کافر داو ریدنیوے دی سورت کی اللہ دم را اثر چلے دے چا غم مسلمان شوے وے تبرانی دا روایت راوڑے دے اتم لبید ابن ربیعہ بن عامر ابن مالک ابن جعفر مشہور دا عرب شاعر دے لبید ابن ربیعہ ناشنا سڑے ہو خواہ یو سلور پنزو سکال عمرے ہو یو سل ناسو جڑو لے چاو تاویل والے جاڑے لبید او تو وہی ارہ دے خلقوں نے تنگ شوے ما کلے انسان پہ جن بانے دے خلقوں نے تنگ شکا ہر سڑے رازی و ماتا ویدہ سنگ لبی دے نمڑ کی دور رومد عمرے دے جاڑم پدے بانے وَلَقَدْ سَئِمْتُ مِنَ الْحَيَاةِ وَتُولِهَا وَسُعَالِ حَاسَنْ نَا سَكَئِ پَلَبِیدُو دَجْوَنْدَهُ دَدَدَهُ قَدْوَالِ نَسْتُ مَانَ شُمَا وَسُعَالِ حَاسَنْ نَا سَأَنَّا سَبَوِخَا اُشِیرُو مَانَ حَاسَا پُمَانَ اُشِیرُو سَا وَسُعَالِ حَاسَنْ نَا سَكَئِ پَلَبِیدُو او دَدَي خَلْقُ دَدِي شَارُونَمْ تَنْ شُمَا چَدَا سَنْ لَبِید دے اس نمڑ کی گئے دونا ہے دردر ناشنا مومنو کپر کم دچا وقتو نا تیر کڑیو اسلام کم تیر کڑیو دے سبعو معلقو کی یو قصیدہ دا دمشتا دے یو سل عمر رضی اللہ عنہ راونیو و تبیویلے لبیدہ اسمعنا منا ناشیدی کستا و شیرونا منتلگو آیا تا خبرے خیستا خیستا شیرونا ویل نو کمان تا سا شیرونا وینو دا بڑیر خیلی تمان تا ہوا یا شابا آغا چه کلا شروع وکڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لامیم ذالک الکتاب لارائی ببی سورہ بقرہ شروع وکڑا خیستا آواز بانی سورہ بقرہ و تاوی علی عمر رضی اللہ عنہ تاوی علی لبید ما خود تا سورہ بقرہ نو اینو تا شیرونا ویلی نو لبید و توائیم ما کنتو لی اقول بیتم من الشعر بعد از علمنی اللہ البقر وال عمران ما تا چه اللہ صورت بقران وال عمران خود لے زب شیرون نوے بل روایت کی دی قد ابدلنی اللہ بیہی البقر شیرون و عواز کے ما تا اللہ صورت بقران خود لے شیرون سکوما
عمر رضی اللہ عنہ دے خبر ډیر تعجب وکړ. اعلان یې وکړ دد دوه زره تنخوا وه چې هلکه پنځه سوه درهم او له نور هم ډیر کوي ښه الاستیعاب فی معرفة الاصحاب د ابن عبدالبر کې دا واقعه لیکلې ده. تهذیب الاسماء واللغات اول جز کې هم دا واقعه لیکلې ده. پنځه سوه روپۍ تنخوا یې ولا زیاته کړه، دوه نیم زره درهم یې شو. عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ اته کال کې سورہ بقرہ یاد کړې وه. متا د امام مالک کی روایت دی، سیوطی مالک قام کې لیکلي دي دری او یا نو واکې. عمر رضی اللہ عنہ دولس کال کې دا زده کړې وه. بیهقي شعب الایمان کې ذکر کړی دی، بیا یې غوام لاله کړې وه چې شکر دی چې ما سورہ بقرہ یاد کړه. مفسر قرطبی دا ابو بکر ابن عربی نے نقل کری دی چاہا وئی ما دا باز علماء نا اوری دلی دی چپتی صورت کے الف امر زر حکمون دا اللہ دی و الف نحین و زر پک نواحی دی و الف حکمین و زر پک احکام دی و الف خبرین و زر پک خبرون دی. امام ابن کثیر لکلی دی شپک زرا یو سل یوش کلمات دی که او پینزش نیم زرا حروب دی دی صورت که سن عجیب ناشنا صورت دی یو یو حرب باندی اللہ لس نیکی ورکی نو پینزش نیم زرا لتا لس که زر ورکا بی خودیر شیطی جو دی. امام ابن قیم کتاب روح کی وی پینزل لس مثالون دی صورت کی دی روح المانی و آدم وی و پی خمس عشر مسئلہ پینزل لسمی سالونه دیکی وی شاہ عبدالعزیز سے پتولعزیز کی وی و پینز سو شرعی احکام دی کی دی خواب پینزیش وی صرف آیت دا مداینہ کی دی امام علوسی یو روایت راوڑے روح المانی کی ابن زوریس و فضائل القرآن کم دا روایت ذکر کرے دے پریابیم پا فضائل القرآن کے دربیات الجرشین دا روایت نقل کرے دے رسول اللہ تچاویل ایو القرآن افضلی یا رسول اللہ رسول اللہ علیہ وسلم صحابو تہوئے لے ایو القرآن افضل قرآن کے کم دیر خورا دے صحابہ وی اللہ و رسول عالم اللہ و رسول تفتر نو رسول اللہ توین سورة البقرہ سورة بقرہ وردہ بیاو توین کم آیات دا سورة بقرہ وردے اغیو ی اللہ و رسول عالم نبی سلام و توین اللہ لا الہ الا و الحی القیوم آیت القرسی دا سید آئین قرآن دا قرآن دا آیاتون سردار دے اڈیر ناشنا صورت دیکھا نور اڈیر زید فضائل دیکھے انشاءاللہ دعوی کی ویم چیزا صورت دیر احکام را جمع کردی دی عقائد را جمع کردی دی دویم خبر دیسے کہ اسماء و صورت بقرہ صورت بقری نمونہ یو نمیده سورت الزہرہ زہرہ عربی کی پڑک او چمک دا گلتا وی حدیث انباوری دا چه سورت بقرہ والی عمران دا قاری پسر دسی پڑکی گی او چمک بوی دویم نمیده پوستات القرآن سورت پوستات القرآن پستات عربی کے غٹ خیمی توئی سر دے ودنو کی دا خلق راوڑی خواب یعنی مہاجر اللہ دی ورکڑی دا غٹ خیمہ بے لگاولی وا ما شمارو باب کی رسکلونو سبقو نوے دیتا پستات ہوئی سورہ بقرہ چونکہ بڑی روم زامینو مشتمل دا چڑی لوی لوی دی دا عقیدی مسائل دا اعمال و معاملات و سیاسی احکام
امثلا اخبار د بنی اسرائیلو آتاب اوامر نواهی رحمتون عذابونا پرتوبی وی پلی زالی کسو میاں بے پوستا تیل قرآن وی تق وجل چی دیتا پوستا تیل قرآن ویل کی گی در ام نمیرے سلام القرآن سلام دو خوچت طرف تاوی کب چو تاوی حدیث کی دی دا حرشی او کبیو دا قرآن کب سوری بقره دا دا پڑیر و عالم زامین و مشتمل دی نو دی وجه نو تا سلام وی سلورم نم دا دی سورت دی سورت البقره بقره و تا دو وجه نوی یو وجه دارا چه دی که دا خواد زبحی واقعی لکن ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقره اللہ وی غوالا لکی دادای زلونو که دخواه عبادت ورنواته و اشربو پی قلوبهم العجلا اللہ وی دخواه لکی چه دا معبودم دزلونی مین ختم شی دوی موجه ابن عربی ابن قطعبان پا مشکل القرآن کی نکلی دا و عربو که دا جهالت سمانه که دا عدتو کله چه با باران نکی دا نو یو بوٹه او چه دا غی سلع نمو سو اطلام عین سلع دا بی رواقستو دا غاد لکی سبی وطرو اگه تا بی ور واچو لکی چه با وصولنو اگه با وازم بی واز بی وکو نو دای بویلی داواز اسمان تخیجی و سباران کیگی خواه اللہ پیرد و کنانا و انزل من السماء من باران اللہ رو رید و لکی سیزن خیل رو رید یو شعر این ویلی اجاعل انت بی قرن مصلعتا زریعتا لک بین اللہ والمدری اجاعل انت بی قرن مصلعتا زریعتا لکا بین اللہ والمتری غوام سلع گیا دا اللہ و دا باران میں اس کے واسطہ کرزے اجاعل انت بیقورا مصلعتا زریعتا لکا بین اللہ والمتری پینزم نمز مخشرین ذکر کرے دے علیف لامین ویدامن دا سورہ بقرے دے دائی پینزم نمز دیرو مسئلہ وان بعض روایاتو کیو چھ دی سورت تب سورہ بقرہ نوے بلکہ دسی بوے چھ آغا سورت چھ غواب کی ذکر دا خدا روایات ضعیب دی نبی سلام پخبل سورہ بقرہ ویلی دا اقرأو سورت البقرہ حدیث کے راغلی دی مسلم احمد کے روایات دے ابن کثیر وی کم روایاتو کی چھ دا دی چھ دی تب سورہ بقرہ نوے عیسیٰ ابن میمون پکے دے اور صالح دے احتجاج نہ دے صحیح روایاتو کے دے سورت بقرے اور دالے عمران اطلاق راغلے دے درہی میں پائدہ ہو لیکی شان نزول یعنی تاریخ اور سبب نزول دے سورت بقرے شان نزول و سبب نزول و تاریخ نزول سورت البقرہ سورہ بقرہ مدینہ کی نازل دے دعان کبوت یادم و توفیفین نرستا بعض روایاتو کی دے دائیو آیات چواتتقو یومن ترجعون پیل اللہ دو اخری آیات دے خام نہا ورزی دے نرستا رسول اللہ علیہ وسلم افاد شوئے دے دا سورت دا حجرت نرست نازل دے دے وجن اڈے رحوال دے کہ دا بنی اسرائیلو بیانی گی تاریخ داو کلچ رسول اللہ علیہ السلام مدینی طیبے تا حجرت ہوکا مدینی دار الخلافہ شلا نو مدینہ کی درے ڈالے پیدا شوئی یا سلور یا دریڈا دی یا اڈالا
خالص مومنانو د انصارو د مهاجرونا دا یو ډله وه. دویمه غډله وه چې د نبی علیه السلام سره وعده کړې وه، موږ به تا ته څه نه ویو، ته به موږ ته څه نه وی. درېمه ډله چې وه هغه یهودو کې درې ډلې وې، بنو قینوقاع یو، بنو نصیر دوه، بنو قریظه درې. دوی د نبی علیه السلام سره وعده کړې وه ته به موږ ته څه نه ویو، موږ به تا ته څه نه ویو. دا څو ډلې شوې؟ دوه، یو مومنان، دویم دا چې ته به موږ ته څه نه ویو، موږ به تا ته نه ویو. دا درې ډلې د یهودو یو کې. درېمه ډله مدینه کې منافقان هم پیدا شو. پیغمبر ته به ویل ستا ملګري وو، هغو ته به ویل دا مړه څه لیونی پیغمبر دی، شاعر دی، لیونی دی، دماغ خراب دی. د قسمانی نه منافقان شروع شوي دي. ښه، څلورمه ډله د کافرانو د مشرکانو وه چې بعضې کفار د قریشو، بعضې غطفانینو، بعضې د عامې دنیا کافرو. نو منهج د دعوت د نبی علیه السلام په دې طریقه وه چې د مؤمنانو به تربیه کوله او د کافرو سره جنگ کوو، او منافقانو ته څه نه ویل ځکه ځان ته دی خو مؤمنان کوي. عبی بن سلول به اول سب کې ولاړو، د اقامت صاحب کې به نبی سلام سره ولاړو، جهادونو کې به م ته اجونونه به مو سره ته، خیراتونه به م کول کله کله. سوره بقره کې الله نه دې درې واړو حالت الذین یؤمنون بالغیب، دغه سوچه مؤمنان دي. قرآن دې ترتیب ته ګورئ، ان الذين كفروا، دغه سوچه کافر دي، ومن الناس، دغه سوک دي، منافقان. یا بني اسرائيل، یا بني اسرائيل، دغه يهود دي کنه، هغه بنو نذير او قريظه او دا خلق. نو سوره بقره دې څلورو ډلو د دې حالت ذکر کوي. نو بقرم د څلورو خلکو نه باس کوي، اول مؤمنان، بیا کافر، بیا منافقان، بیا یهود.